زما جی او درې شارټ کوېسچن دی او ان شاء الله چې تمره کټ مشو هو نه دی امید دی چې یو شي لاول نه کوېسچن چې دا وابدا تر ته ایکسنس یې راغلې دی چې کوم دې مخ تم کې دوه منیسټر صاحب ناشتي زمون دلته یو دوه محلي دی یو ته چې دې نو شګه وای یو ته چې دې بابا جی بابا وای داګي ټرانس مرمری چې دی هغه ورلوډډ دی هغه بار بار چې دې مونږ سمیږي او بیا هغه چې دې نو سیس کې مطلب سوځي نو کائنڈلی په دې باندې دا لږ اپگریڈ شي نو دا به ډېر خیر دی خلکو ته پاره بخې دویم کوېسچن جی زما د ایجوکیشن په مت کې دی چونکې دلته میم ناسته ده دلته زموږ په ریکارډ باندې چې دی د فیمل ټیچرس چې دی نو کمی دی په دې باندې تاسو کائنڈلی لږ کسان کپلس کا اپوائنټ کوئ یا په این جی ایس باندې تلئ نو په دې باندې هم لږ کار وشي اور دریم سوال چې دی میڈم ناسته ده اے سی میں ایک کوېسچن اردو میں کرنا چاہوں گا شاید اس کا تعلق واڈا سے بھی ہو بریکوٹ میں کافی عرصہ پہلے یہاں پر جو تھا یہ سولر سسٹم لگے ہوئے تھے لائٹ جو ہوتے ہیں نا وہ لگے ہوئے تھے اور کافی ٹائم سے وہ جو ہے نا کام نہیں کر رہے اگر ہم ان کو دوبارہ مطلب ریپیئر کرتے ہیں تو سولر کی وجہ سے وہ پراپر اس کا جو ہے نا یوٹیلائزیشن نہیں ہو رہا تو کائنڈلی اس کے اوپر اگر ایکسین صاحب یا آپ جو بھی ہے ٹی ایم او صاحب کے ساتھ اس پر بات کر لیں اور یہ جو ہے نا اگر ہم وابڈا کے تھرو کر لیں اس کو میٹر اگر کر سکتے ہیں تو میٹر دے دیں یا کچھ کریں کیونکہ یہ بہت بڑا پروجیکٹ تھا لاکھوں کے حساب سے اس پر پیسے لگے تھے تو کائنڈلی اس سے ہمارا بریکوٹ خوبصورت ہو جائے گا دوسرا جو ہے نا بریکوٹ ایک پراپر طریقے سے جو ہے نا سب کو نظر آ جائے گی تو یہ تین سوالات ہیں کائنڈلی اس کے اوپر اگر کچھ ہو سکے تو پلیز